سهار د دې جلۍ خاوند ما ته ټلیفون وکړو د باغډیرۍ نه چې زه دوکان ته راوتی یم او دې جلۍ زه خولې له راوستی یم ما ته او شل کم 12 بجې وې چې سخرې ټلیفون وکړو چې جلۍ ځان ویشتلی او دغه راته پسې راشه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. درنو کتونکو حبیب الله همدرد تاسو ګورئ انډس نیوز نیټورک. د انډس نیوز نیټورک مرکزی سټوډیو نه دا وخت تاسو سره د یو بل دردونکي او بوږنونکي بدې پیښې په هکله کومه چې د پرسواد په جلاله سیمه کې رامخته شوې ده د هغه د سره شریکو د مټې تانې د پولیسو د وینا تر مخه حیدر علي نومې یو کس خپله کور ودانې په ډزو ویشتلې ده. پولیسو مقدمه درج کړې او ملزم یې نیولی دی. لا نورې پلټنې دوام لري. دا وخت دغه دردونکې پیښې په هکله تازه ترین تفصیلات اخلو د مټې سرکل ډي اس پي حبیب شاه صاحب نه، څوک چې دا وخت زموږ سره د ټلیفون په لیکه موجود دی. جی حبیب شاه، د دغه یادې پیښې په هکله موږ سره تفصیلات شریک کړئ او تر اوسه د پولیسو څومره انویسټیګیشن شوی دی دغه هر څه زموږ سره شریک کړئ. جی بالکل جی، دا نن پولیس ته اطلاع ملو شو مټي پولیس ته چې د اشاړي په ایریا کې یو ځوانانه قتل کړی شوی ده. پولیس موقع ته لاړل. د دې جنې نوم چې کوم دی مسمات فضلینت بیبي ده او د خاوند نوم حیدر علي دی. د دې عمر 17-18 سال دی. دا جلاله شړی سره تعلق ساتي او دا د لالکونه د واده شوی ده. تقریبا یو نیم کال واده کېده. د دې ګریل ناچاقي په وجه باندې دا دغه چې دی د حیدر علي د په خپل خزه باندې فاصله تشین سره فایر کړی دی، هغه سره قتل کړی ده. چونکه د ملزم حیدر علي چې دی دا د دې جنې د تر عقلزاده په ریپورت باندې نامینیټ ملزم دی، د گرفتار دی، علی قتل برآمد دی. مزید تفتیش جاری دی چې مخکې د دې شاته موټي اصل موټي اوسه نو په تفتیش کې راځي ان شاء الله. ډي اس پي حبیب شاه موږ سره دغه تفصیلات او د شریکولو بل اړخته دغه جنۍ کفیل او داغي تر عقلزاده د چا په داواداري چې دغه ریپورت درج شوی هغه په دې حواله سره سوای هغه د انډس نیوز نیټورک لالکوسی مې همکار سید امین الله سره تفصیلی خبرې اترې کړې دي. راځي دغه خبرې اترې اورو. السلام علیکم، سید امین الله ما دا وخت په اپر سواد کې زه موجود یم. وختي چې کوم واقعیا شو دا ماماجي عمل تفصیل لا کې او دا د کار شو چې دا جره ایتی معلمه رویره ده د پلانو میار رسول هدي او زمانو ما عقلزاده ده. جی جی او د دې وراثت ما کوو د دې تاسو را تاسو هر څه به ما کول. دا جره مردره یو جمعه نیم مخکې ما راوستي و د شپې له ما سره کلوي او دغه ما تاسو کو جره ته خاورنه تقریبي ته چاره تقریبي ته ما ته وایا. خو دې د یارې نه خبره ما ته ځکه ونه کړه چې هلته به خبره چې زه به تلم ما به هغو نه معلومات کول چې تاسو دې جلې سره ولې دا بد کوئ یا ولې دا هلته کول کوئ یا څه کوئ. نور د دې نه مخکې د دې یو اندرور ده هغه په هم په لاتو خطرله او په دې ډېر حساب کتاب شو دی. خو موږ به په ځان نه غار کوو. موږ وایو چې د دوی کور جوړي. دې کسان به ما ته ټلیفون کوو چې اسمي کاکا نن دا چل کو نن دا چلو کو. سهار د دې جلۍ خاوند ما ته ټلیفون وکړو د باغډیرۍ نه چې زه دوکان ته راوتی یم او دې جلۍ زه خولې له راوستی یم ما تنګی. جمعې خامه زه به چکر در ولګوم او دا به راولو د دې به سازات شي، دا به برابر شي او پیدا خو ماشومه ده د تاسو سره گزاره وکوئ. بیا زه د مانځه انتظار به کوم چې زه ماسپښین مانځه له به کلي ته وځم او شل کم 12 بجې وې چې سخرې ټلیفون وکړو چې جلۍ ځان ویشتلی او دغه راته پسې راشه او لمونه کوره پولیس چاپېره دي. نو لمونږ سره خو زه خو ټول عوامو ته او ټولو سرکاري محکمو ته دا درخواست دی زما چې دا خلک زورور دی. زورور دا دی چې دا یتیم او عاجزه وه. دې خلکو ته زه دا درخواست کوم چې له ما سره ودرېږي او د دې ظالم نه لمونږ تپوس وشي او د دې جلۍ پوره حق دی تحصیل شي او د دې معلومات وشي. دا د لالکونه کم ځای ته واده شوه؟ دا جلاله جلالات امیر دغه عمر علیم ډاکټر د کور شاته کور دی. او نو کوغه زموږ سره سرکاري محکمه خو کی او حساب کتاب لا تورا کی جو په مو باندې د دې سره ماشوم لګیدل او کنه ماشوم د دې په خېټه په ژوند نه او دا بیا پوسټ مارټم کې دا ماشوم ته اپریشن باندې لړکل. نو دا مهرباني دي ما سره هر سړی خپل منځ دوه قتل وکړه. دوه قتل کړي
نو بیا چې زه لاړم نو دغه په هسپتال کې پرته وه بیا د دې خاوند نه سخرې نه یو لیور او د کلي خلک وو موږ پکې څوک پیژندم نه نو بیا موږ خو څه نشو کولی بیا دلته له ما د کلي خلک له ما نه هر یو جدا جدا ښکارېده چې تا به موږ ته ویلو بل به یې ما ته تا ویلو خو ما په هسپتال کې یا په تحقیق کې زه مړی نشم کولی خو دا به وروسته د دې ماشومانو کو نه د دې دغه اولنی ماشوم دا خو اوس د 15 کالو وه دا څه داسې زړه جانب کله شو دی واده به تقریبا څه کال شوی یو کال به شوی زیات نه دی شوي نو دا په ډېر وړاندو تلې راغلی دا خو دا موږ په ذمهوارۍ ورکړله د سبا به زه تحصیل ته ځم هغه کوم ذمهوار کسان چې دي هغه به پکې هم ښیم ما به هغه ذمهواران کسان هم ضمانت راکړي ډیره مننه سید امین الله موږ سره دغه تازه ترین تفصیلاتو د شریکولو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته ووایو چې دغه بده پیښه کومه چې تاسو واورېده یقینا دغه پیښې په سوات کې د عدم برداشت له کبله بار مخې ته راځي چې پکې دغه یوه د حوا لور نن هم په ډزو وویشتلی شوه باید حکومت د اړخ ته پاملرنه وکړي او حکومت داسې کارونو والا چې څومره خلک دی د هغې حوصله افزایي په ځای د هغې د حوصله شکنۍ کوشش وکړي یقینا دغه بدې پیښې د سوات په مخ باندې یو تور داغ دی او الله دې وکړي چې دغسې بدې پیښې د دې سیمې نه په مخه لاړې شي او دلته د امن و امان او خوشحالۍ دوروي کیمرامین امان الله سره حبیب الله همدرد انډس نیوز نیټورک مټه برسوات